د قتل معامله کولو وجه هم دا جوړیږي چې دا غي د دین سره ورانه ده او دا غي د کم دین چې غیره وړه ده دا غي سره ورانه ده. الله فرمایي قال اول عيسى عليه السلام من انصاري الى الله سوگ دے زما امدادی اللہ تا سوگ دے چغ زما امدادو کی الہ پا معنی دا مع سر دے مع اللہ دسی دا نصرت مطالبی دا اللہ رب العالمین دا بندگانو نوکڑا او دسی آواز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام کڑیو په موسم د حج کې به په هغه وخت کې چې کله په کفارو په ده باندې ظلمونه او تکلیفونه او اذیتونه زیات کړل او د الله دین ته نه پرېښوده نو هغې د حج په موسم کې به په خیمه خیمه ګرځېده او دا به یې ویل چې الا رجل یؤوینی حتا ابلغ کلام ربی سوک نشته دی چې ما د خپل ځان سره زم کی او زه کی چې د خپل رب کلام و رسوم ځکه فإن قریشا منعوني ان ابلغ کلام ربی ځکه قریشو زه د دې نه منع کړی یم چې زه د خپل رب کلام چې دی خلکو ته ورسوم. نو دا سین د دې د وجنې امداد طلب نبی علیہ السلام هم دسې طلب قال الحواریون نحن انصار الله اویل خالص دوستانو د عیسی علیہ السلام او مددګارانو د الله د دین نحن انصار الله من د الله امدادیان یو د الله د دین امدادیان حواریین لغت کې د حور نماخوذ سپینوالی ته وایي دوی ته حواریین ځکه ویلی کېدل لبیاض ثیابهم د دوی کپړې چې د هغه سپینې وي یا ورته حواریون ځکه وایي چې د دوی نیتونه خالصو سپینو. قطاده رحمه الله فرمایي وی حواریون سوک دی الذین تصلحو لهم الخلافا چه دا انبیاء و نرست و خلافت دا پارا مستحقین غیت حواریین وی ابن عباس رضی اللہ عنہ ما فرمائی هم اصفیاء الانبیاء دا خلق دی چه دا انبیاء و خالص دوستان دی دی وجنا حدیث د صحیح البخاری او مسلم کرازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا احزاب پر زبانی د بنو قریظه او دا احوال او دا معلوم او دا پارا خلق کو تویل چې څوک به مونږ ته دای خبر راوړي نو دی کار د پارا زبیر رضی اللہ عنہ تیار شو. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان لکل نبی حواری و حواری الزبیر دا هر نبی دا پارا جد اخپل حواری خالص دوست او زما خالص دوست جد دا زبیر رضی اللہ عنہ دے. امام ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اغا فرمایي چې بني اسرائيل چې دی عيسى عليه السلام محاصره کړ په دې وخت کې چې دی بعضې عيسى عليه السلام سره خپل خالص شاګردان موجود وو نو هغې ته وویل چې څوک دی چې په هغې باندې زما دا شبه زما دا شکل ورغورځېږي
هغه به بهر ته وځي، هغه به دوی قتل کی، او هغه به ما سره په جنت کې ملګری. نو په دې وخت کې چې ده د حواریین نه یو تن هغه دې ته تیار شو ویل چې آو دا عمل او دا کردار به زه وکم. هغه وروته د هغه د عیسی علیه السلام په شکل باندې مشکل شو، هغه وی قتل کو عیسی علیه السلام الله بروخه جو. وګوره یو قول دا دی چې دی قتل کړي د عیسی علیه السلام شاګرد دی. دویم قول په دې کې دا دی چې دی هغه جاسوس قتل کړی دی، کوم جاسوس چې راغلی او د عیسی علیه السلام د جاسوسۍ دپاره، او هغه باندې د عیسی علیه السلام شکل ور وغورځېد نو هغې قتل کړ. بېته ورته اشتباه پیدا شوه. هغه دا دی که چېرته دا جاسوس وي نو عیسی علیه السلام څه شو، او که دا عیسی علیه السلام وي نو هغه جاسوس څه شو. آمنا بالله منگی مان را وڑ دے پا اللہ بانی واشہد او تگواشا بی انا مسلمون پا دے خبر بانی چی منگ مسلمانان یومن قادی واللہ تا. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ فرمائی ویدی آیت کی چی دے توبیخ دے زجر دے نصارا او در اجران تا چه تاسو گو رئی دید عیسیٰ علیہ السلام و السلام پبارک دا مقالا او دا خبر بیان کری. تاسو ولی دی عیسیٰ علیہ السلام دا پارا دا الوحیت دا وکوی. دویم عیسیٰ علیہ السلام او داغ اصلاف داغ شاگردان ستاسو اصلاف اغی اسلام تزان منصوب کا اوزان تے مسلمانان ویل وشہد بی اننا مسلمون تاسو ولی دے اسلام خلاف کوئی، او دے اسلام خلاف نصرانیت تا چھدے ولی تاسو دعوت ور کوئی. ربنا من بما انزلت اے زمنگ رب منگ ایمان راوڑے دے پاس چتا نازل کڑے وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ وَمَنْ تَعْبِدَارِ كَرِدَ دَ رَسُولِ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِنُ وَتَمَنْ غُلِكَ دَ گَوَائِكَ وَنْكُ دَ تَوْحِيدْنَا. اللہ دا زمان گواہی پا خپل دربار کے قبولکا ومن دا حقیقی گواہی کونکو نولکا. لتا وسیلہ وی بالایمان، وسیلہ باتباع الرسول بالاعمال الصالحہ. برو دعا کہ اول اللہ تا ایمان وسیلہ کی باتباع دا نبی صلی اللہ علیہ رسول، او بے داغی نرس تو دعا کی فاکتبنا مع الشاہدین. تا الشاہدین ماندہ دا چمن گواہی وکڑلا، دا گواہی زمن په خپل دربار کې قبول کړه الله، او د سه خلق چې نور دي چې هغه استاد توحید گواہی کړی دا مونږ هم د هغه په جمله کې ولیکا. دغه معنا باز علماء دا کړی. امام ابن مردوی، امام طبرانی رحمه الله، دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت نقل کرے شہغوی الشاہدین مراد دے امت دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم. نمانا دا دا فاکتبنا مع الشاہدین منگو لکسر دا امت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ذکا امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا الشاہدین ندے. سرنگ چی مخزی کرشو لتکونو شہداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شہیدا و مکر اللہ
او دی کفار او مکر وکر د دی پیغمبر د قتل ولود پارا وبکر الله الله رب العالمین تدبیر وکر د دی د خلاص ولود پارا والله خیر الماکرین والله بهتر د مکر کون کو تدبیر کون کو نه ده او مکر او مکر الله مکر ویلے کے دلے شی پماند ات تدبیر الخفی پٹ تدبیر چی سڑے دے یو کار دا پارا کیا گے دا پارا لپس دا مکر استعمالی ویم مکر کل ناکل پماند ات دعوائی لدلال امرازی لگا سورت انعام یو سلسلی رشکے دے دغه رنگ الاعتراض بیاات الله دا الله پایاتونو باندې اعتراض دي تم مکروي کله نا کله پټه مشور لګه صورت یو نس یوشتم کله پټه مشورې د شپې کول دي تم مکروي لګه صورت انفال درشتم اذ قال الله يا عيسى نو مکر مخک ذکر شو چې هغه دا چې د یو جاسوس د عیسی علیه السلام په خصوصي شاګردانو کې په چل مکر دوکه باندې داخل کړ او هغه د عیسی علیه السلام په پټ دعوت چلو خصوصي به ګرځېد نو په دې کې چې د عیسی علیه السلام دا شاګرد ځان په شاګردانو کې داخل کړ او د عیسی علیه السلام شاګرد جاسوسي وکړه الله عیسی علیه السلام ته ویل چې زه دې ځان ته وچتوم او زه تا د دین خلاصوم اذ قال الله یا عیسی هغه وخت کې ویل چې الله رب العالمین عیسی علیه السلام انی متوفیک یقینا زه تا پورا خلم ځان ته ورافعك إلي وشتهم نزانتا ومطهرك من الذين كفروا زد پاكهم دائك سانون چه كفر کره وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا اوزا گرزون كم دائك سانون چه استاتا بداري کره دام برا دائے کسانو نچے کفر اکڑے دے الہ یوم القیامت تر قیامت پوری ثم الی مرجعہم بیا مات مرجعکم بیا خاص مات استاسوا پسیدا فاحکم بینکم فی ما کنتم فی تختلفون پس پیسا لکم ستاسو ترما بین پاس کچی تاسو پائے کے اختلاف کا ان کے وئے اذ قال اللہ یا عیسیٰ دا متعلق دے پا مکر پوری ومکر اللہ واللہ تدبیر وکو دا عیسیٰ علیہ السلام دا بچ کولو دا پارا کلا اذ قال اللہ کله چې الله رب العالمین نو فرمایل اے عیسی ذات ځان تا خلم رافعک الی زه دې ځان ته اوچتوم آیت به دلیل وي په دې خبره باندې چې الله بره دی ځکه الله عیسی علیه السلام ته وایي چې زه دې ځان ته اوچتوم ابن رشد په مناهج الادله کې ذکر کوي ابن رشد ولم يزل اهل الشريعه يثبتون لله جهه العلو هميشه د شريعت والا چاغي ثابتې الله لره جهه د علو طول د شریعت چې څومره علما دي امامان دي هغه الله له صفات د علو ثابت کړي حتا نفت هل معتزله تر دې پورې چې معتزله را پیدا شو او وی دا الله نه جهاد د علو نفي کړ
وثم تبعهم على نفيها متاخر الاشاعره بے پاہ شاعرہو کی متاخرین دا اشاعرہو اغی نبی کلکا بلمعالی الجوینی ومن اقتدا بقولی بے غصوئی ویوالشرائع کلها مبنیتنا لأن اللہ فی السما طول ادیان سماویا و طول شریعتنا پدی متفق دی طول انبیاء پدی متفق دی چاہی دا خبر ثابت ہے چاہ اللہ رب العالمین بردے وَأَنَّ مِنَ السَّمَا وَأَنَّ مِنْهُ تَنزِلُ الْمَلَائِكَةُ بِالْوَحِي دا دا یا اللہ دا طرفنا ملائک وحی نازلی الی النبیین وَأَنَّ مِنَ السَّمَاوَاتِ نَزَلَتِ الْكُتُبِ دا دی آسمانون نچدے کتابون نازل شوی وَإِلَيْهَا كَانَ الْإِسْرَاحِ دی اسمانونو ته د نبی صلی الله علیه وسلم اسرا وا وجميع الحكماء قد اتفقوا على ان الله وملائكته في السماء كما اتفقت جميع الشرائع على ذلك بالمعقول ټول حکما په دې متفق دي چې الله رب العالمین او ملائکه بر دي لکه سرنګ چې په دې خبره باندې طول اسمانی دینونه متفق دین نو دا د ټول انبیاء او اجماع ده همدس دا اجماع چې الله بره ده دا شیخ عبد القادر الجیلانی رحمه الله هم نقل کړی دا شیخ عبد القادر الجیلانی رحمه الله فرمای وای دا خبره وای وعلم ان استواء الله عز وجل على عرشه فی کل کتاب انزل علی کل نبی ارسل پا هر منزل کتاب چې دا پا هر نبی نازل شوه دے ایکم دا خبره دا امام ابن قیم رحمه اللہ ذکر کئی وحکا لنا اجماعهم شیخ الورا والدین عبد القادر الجیلانی منتا دا طول انبیاء و اجماع چی اللہ رب العالمین برده دا شیخ عبدالقادر الجیلانی رحمه اللہ نقل کریم آیت کے اللہ فرمائے عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ ویل چزت تعالی را وفات کوم انی متوفیق گورا دا مسلمانانو عقید خدا دا چی عیسیٰ علیہ السلام ندے وفات شوی غجون دے دے نو بید دی آیت سمانا دا چی اغاو اللہ و توی چی انی متوفیق جواب دا دے چی توفی دی توی اخذو شیئی وافیان یو شی پورا پورا اخستن نور بندگان چی اللہ رب العالمین تو چتیگی نو دا غی بندگانو صرف نصرف روحونا اللہ تو چتیگی عیسیٰ علیہ السلام چې الله ته وچت شو روح او جسد دواړه وچت شو نو دې ته ویل کېدلې شي التوفی اخذ الشیء وافیا یو سیز پورا اخستل نو معنا به څه کوي چې کله الله رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام ته ویل انی متوفیک از پورا اخلم تعالی را ورافعک الی او ځان ته دې وچتوم دویمه معنا بعضې مفسرینو کړې ده هغه دا دی چې توفی ویلی کېدلی شي دلته مراد توفی او وفات د خوب دی عیسی علیه السلام باندې الله رب العالمین درې ساعته خوب راوسته او په خوب کې براوچت کړ وجه دا ده چی پا یخ بانی دا مزل کول دا سفر کول انسان طبیعت سره مخالفت لري سړی یریږي زړی درزیږي زړه ته پریشانی راځي نو په دې وجه باندې الله په خوب راواچو خوب ته موافات ویل کیږي قرآن کریم کې چې وارد دی الله یتوفى الانفس حین موتها والتي لم تمت في منامها
الله وفات کوي نفسونو لرا په وقت د مرګ ولتی لم تمت فی منامها اور انسانان چې مړ نه دي الله غی لرا وفات کوي په خوب کې معنی خوب کې دا غی روح قبض کوي نو دې خوب ته لفظ د وفات استعمال دی درم دا دی چې وفات په خپله معنا باندې دی څنګه چې دا عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه منقول دی خوب دا شاگرد الضحاک دا غی نه نقل کړي چې دا آیت معنا دا ده انی متوفیک فی المآل ورافعک فی الحال اے عیسی علیہ السلام زدی و ځان ته وچتوم او متوفیک به د وفات کوم هغه وخت کې چې اخر زمانه کې راښکته شوی د دین دعوت دی وکړو خلکو ته د خیر ورسو نو بیا دا هغې نه وروستو د بیا وفات کوم متوفیک نو رافعک فی الحال و متوفیک فی المآل سلورم بعض مفسرینو ذکر کړی دی چې آو عیسی علیہ السلام مانے وفات راغلے دے موقت دری ساعت پدبانے وفات را لے اللہ برا وچت کو او بیداغی نرستو چی دے بیتو ماں سے جون دے دے لکا دا قول ہم دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نا منقول دے وحب ابن منبہ ذکر کئی وی توفاہ اللہ ثلاث ساعت من النہار حتی رفعہ الیہ د وفات په حالت کې بیا اوچت نو لہذا عقیده د مسلمانانو دا ده چې عیسی علیه السلام مړ نه دی وغه ژوند دی دی دلته یو اشکال بعضې د بعضې خلکو عقیده دا ده چې عیسی علیه السلام وفات دی نو هغې د یو څو دلایلو نه استدلال کوي یو استدلال د دې آیت نه کوي چې ګور الله دلته وایي انی متوفیک نو دا آیت د استدلال د جواب نه خو تاسو پوه شئ چې توفی په معنی د اخذ شی وافیا سره دی یا مراد د توفی نه توفی النوم د خوب وفات دی یا مراد د توفی نه چې دی اغا آخر زمانه که چکره دی را کزیگی نو بیا با وفات کی دویم استدلال دی در روایت دا عبدالله ابن عباس نکره دی چه اغا در متوفی که مانا که مومیتو که باقی نمالومی گی چه عیسی علیه السلام مرد دی لیکن داغی جواب تا سواه ری دی چه داغ شاگرد ضحاک دا عبداللہ ابن عباس نا نقل کئی چی دا متوفی کما نخ مومیتو کد خکم وفات مراد دے متوفی کفی المعال آئندہ کی دے وفات کون درہیم دا وحب ابن منبی قول دے چی غوی چی وفات شتا دے لیکن درے ساعت دے باس دریم استدلال په یو روایت باندې کړی دی چې پای کې دې سي چې لوکانا موسی او عیسی حیین لما وسعهما الا اتباعی جواب دا دی چې دغه روایت صحیح ثابت نه دی بلکې صحیح ثابت روایت دا دی لوکانا موسی حیین لما وسعه الا اتباعی دا روایت چې موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام ژوندې وې نو اغل رب جائز نه وسه وا زما د اتباع نه دا روایت صحیح نه دی او چې دا غی نه ثابت چې عیسی علیه السلام وفات دی بلکې صحیح روایت هغه دا دی چې لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی صرف پایګه صرف د موسی علیه السلام ذکر دی سلورم استدلال د امام مالک رحمه الله قول نقل کړی دی چې هغه د امام مالک نه نقل کړی دی چې عیسی علیه السلام وفات دی جواب دا دی چې د امام مالک معتمد کتاب خو موطا دی
او په موطا کې دا خبره ذکر کړی چې عیسی علیه السلام به دوباره به ترا کوزیږي او وفات نه دی. عیسی علیه الصلاه والسلام تذکره به په حدیثو کې راغلی ده، متواتر حدیث راغلی دی په نزول د عیسی علیه السلام. روایت کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ينزل فيكم عيسى ابن مريم، پتاسو کې به عيسى زوی د مريم نازلېږي. فيقتل الدجال، هغه به دجال قتلي. ثم يمكث في الارض، هغه به په ځمکه کې وقت تیروي. یو بل روایت کې نبی صلی الله علیه وسلم داسې فرمایي وإنه نازل فإذا رأيتموه فاعرفوه، عيسى عليه السلام به ضرور پتا سو کې نازلېږي، نو کله چې نازل شي وې پېژنې تای صفات او پېژنې. هغه صفات السدي، فإنه رجل مربوع الخلق إلى الحمرة والبياض، هغه داسې یو سړی دی چې درمیانه قطع دی، سور سپین سړی دی، سوروالی او سپینوالی پرنک دی. ثبت الشعر، د هغې اختان خوی دي، ګنج اختانې نه دي. د هغې د شکل په باره کې د الله نبی فرمایي دا اختانې داسې تر و تازه دي، ته به وایې چې لوانده دي اگر که لوندوالی او ته نه یې رسېدلې. هغه به راکوزېږي نو هغه به څه شی کوي؟ دق الصلیب، دا صلیب به مات مات ويقتل الخنزير، او خنزير بوجني. ويفيد المال، داغه په زمانه کې به مال ډیریږي. ويفيد المال، ويقاتل الناس على الاسلام، ويقاتل الناس، د خلکو سره به دی جنگيږي په اسلام باندې، تر دې چې د ده په زمانه کې به ټول ملتونه ختم شي، او د ده په زمانه کې به مسیح الدجال الكذاب هم ختم شي. د دې په باره کې به روایت کې راځي چې وتقعوا فی الارض الامنه، په ځمکه کې به امنیت راشي. تر دې پورې چې شرمخان، دا تر دې پورې چې دا زمری به د اوښانو سره یو ځای اوسیږي، پړانګان چې دی هغه به د غواګانو سره یو ځای اوسیږي، شرمخان به د ګډو سره یو ځای اوسیږي، ماشومان به په دې مارانو باندې لوبې کوي، دا ماران به نه چیچي. سلویخ کاله به په ځمکه کې تیر کړي، سلویخ کاله به به وفات شي. مسلمانان به په هغې باندې منځو کې او دفن به کړي. نو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام ژوندی دی، او دا به راکوزیږي. وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، زه دې پاکوم دا کسانونه چې کفر کړی. وَمُطَهِّرُكَ، معنا مفسرین ذکر کوي مُبْعِدُكَ، زه دې د کافرانو نه لرې کوم. لِتَطْهُرَ عَنْ رِكْسِهِمْ وَنَجَاسَتِهِمْ وَأَذِيَّتِهِمْ، د دې لپاره چې دا کافران په منزله د نجاست دي، نو ته به د دوی د نجاست، ته به د دوی د ګندګۍ او د دوی د اذیت نه به پاک شي. وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامه، او زه ګرځونکی یم هغه کسانو لره چې ستا تابعداري کړې ده، بار د هغه کسانو نه چې کفر کړی دی، الی یوم القیامه، تر قیامت پورې. وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا، ابن زید معنا کوي وای الذین اتبعوک، د دین مراد دین نصارا، فوق الذین کفروا، د دین مراد دی یهود. نو دی آیت کې الله خبر ورکړی دی چې یهود به الله ذلیل کوي، او دا نصاراو له به الله ترقی ورکوي. همدغسې موجود دی، اوس همدسې دي
چې الله نصارا په دې يهودو چت کړی دي، ځکه د يهودو دولت په دنیا کې نشته، صرف د اسرائیلو دولت دی. دنیا یې په رسمیت نه پیژني، په یو ځای کې را بند کړی دي. څنګه چې قرآن خبر ورکړی دی، يهود به نصارا به غالب وي په يهودو باندې. دلته نصارا چې د هغوی عیسایان، د قرآن کریم د دې آیت نه استدلال کوي او مسلمانانو ته وایي چې موږ په تاسو غورئ، ستاسو کتاب کې همدا دي چې نصارا غوره دي په مسلمانانو. چوته وایي چېرته دي؟ وایي دلته الله نه وایي چې وجاعل الذین اتبعوك فوق الذین کفروا. الله وایي موږ ستا متبعین په کافرانو باندې وچتو تر قیامته. په دې جواب دا دی چې الذین کفرونا، خلق دي چې هغوی په عیسی علیه السلام کفر کوي، موږ خو په عیسی علیه السلام ایمان لرو چې دا حق پیغمبر دی، خو په خپل وقت کې اوس چې دی د هغې نبوت چې دی د هغه حکم منسوخ دی. نور خو په خپل وقت کې هغه حق نبی و، زموږ په ایمان دی. دې نه مراد یهود دی، بلکې موږ الټه داسې ویو چې حقیقی متبعین د عیسی علیه السلام موږ یو، ځکه عیسی علیه السلام په خپل دور کې فرمایلی و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، زمانه وروسته ستاسو ته یو رسول راځي چې د هغې نوم به احمد، تاسو به د هغې رسول تابعداري وکړئ. نو دغه حکم موږ ومنو، په آخر الزمان پیغمبرم ایمان راوړ او د هغې تابعداریم شروع کړه. کافر په عیسی علیه السلام خو تاسو یې، ځکه عیسی علیه السلام دا خبر ورکړی دی او تاسو یې نه منئ. بیا فرمای زه به فیصله کوم د دوی تر مابین په هغه څه کې چې تاسو په هغې کې اختلاف کوو. الله وی قیامت کې به فیصله کوم. دلته یو اشتباه دا راځي چې الله رب العالمین خو فیصله په دنیا کې کړې ده، کنه چې یو ډله چې دغه د ایمان والا دی، یو ډله د کفر والا، دا حق دی او دا باطل دی. قرآن الله نازل کړی دی، قرآن کې الله رب العالمین فیصله کړې ده، کنه د حق او باطل. جواب دا دی چې دا فیصله د نظری علمی، قیامت کے با اللہ فیصلو کی عملی چی فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. یو ڈل پا جنت کے دو، یو ڈل پا جہنم کے دغ فیصلہ عملی مراد دا. فاما الذین کفروا فاسحر چہا کسان دی چی کفر کڑے، فَوَعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فَزَّرْ دِي چِ دُوِي تَبَزَ عَذَابُ وَرْكَمْ عَذَابُ سَخْت فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ فَدُنْيَا وَآخِرَتِ كِي وَمَا لَهُمْ مِن نَاصِرِينَ وَنُبَيْدَ دُوِي دَ پَارَسُوكِ امْدَادْ كَوْنْكِي وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا هَرْ جَاكَ سَنْدِي چِ مَانِ رَوَڑِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمَلُونَ كَرِدِنِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ فَصَلَّابَ فُورَ وَرْكِدُوِ تَعْجْرُونَ ذَدْوَي وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ او أَلَّا رَبُّ الْعَالَمِينَ مِنَ نَكَيْدَ ظَالِمَانُ اسْرَام فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَوَعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. ار چې کافران دی، الله وی زبا وی تکو عذاب ور کوم، عذاب سخت، او دا عذاب با په دنیا او آخرت کې. مؤمنان چې دی الله با وی ته پورا اجر نور کوي، فیوفیهم اجورهم. دا خبر اومده غرنګ په روایت د معاذ ابن جبل رضی الله عنه کې راغلی و. شکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ په خر باندې سور، نو هغه ته په هغه اوته ویل، یا معاذ، اے معاذ، هغه اوته ویل لبیک یا رسول الله،
بيوته فرما لا تدري ما حق الله على العباد وحق العباد على الله تبو يجي حق ده بندگانو پا الله باني سده وحق ده الله پا بندگانو سده او تو فرمایل الله د الله رسول خپویږي نو دیو ته ویل چې حق الله علی عباد حق الله علی عباده ان یعبدوه ولا یشرکو به شیئا د الله حق په بندگانو باندې دادې چې دوی به د الله بندگی کوي او د الله سره به هیڅ شی شریک نه جوړي او حق د بندگانو په الله دادې الله يعذب من لا يشرك به شيئا چا عذاب بنور کوي هغه چاته چې څوک د الله سره شریک جوړ کړی دي تب عذاب نور کوي دا د الله رب العالمین حق د بندگانو دغه د بندگانو حق دی په الله نو په دې بنیاد باندې چې کله د الله رب العالمین دا حدیث حق حق تفضلی وی یعنی دا اللہ رب العالمین پسان مانے لازم کردی دا دسی ندے گنے چی دا حق وجوبی دے چی ضرور باور کئی زکر سوک پا اللہ رب العالمین مانے واجب انکے نشت بلکہ اللہ پسان پا خپلا دا بعضی امور و بعضی کارون لازم کردی چه بندگانو زما عبادت وک عذاب نور کوم نو کله چه بندگان تعالی رب العالمین عذاب ورکه دا عذاب د بندگان دا الله عادل دی ځکه بندگان دا عذاب مستحق دي او که چیرته دا بندگان الله رب العالمین اغویتا نعمتونه ورکه الله او تا راحتونه ورکه نعمتونه برکتونه نو دا د الله رب العالمین فضل دی نور د بندگانو د سی حق وجوبی پا الله نشتا خود بندگانو سعی او کوششم الله ضایع کینو سنچ قائل ذکر کئی مال العباد علیه حق وجبون کلا ولا سعی لدیه ضایع مال العباد علیه حق وجبون كلا ولا سعي لديه ضايع إن نعموا فبفضله أو عذبوا فبعدله وهو الكريم الواسع نشتاد بندگان فالله رب العالمين من حق واجبي كلا ولا سعي لديه ضايع دسم ندا د بندگان سعي وكوشش ده حمد الله پوران ده ضايع نشت إن نعموا فبفضله أو عذبوا فبعدله وهو الكريم الواسع كدي بندگانو ته نعمت ملاوي گيو الله رب العالمين نعمتنا ورکینو داد الله عدل دے او کچر داد الله فضل دے او که عذاب ته ورکینو داد الله رب العالمين عدل دے امام ابن قیم رحمه الله دا مقصد ذکر کوي په خپل نونیه کې او مال العباد عليه حق واجب هو وجب الاجر العظيم الشان كلا ولا عمل لديه زايع ان كان بالاخلاص والاحسان ان عذبوا فبعدله او نعموا وبفضله والفضل للمنان نشتد بندگانو بالله رب العالمين من حق وجوبي اغا اغا ذات دے چی پزان مانے خپل اجر لازم کردے کلا ولا عمل لدیه زایع دا اللہ پا اوڑان دے دا بندگانو عمل زایع کی گیمنو انکان بالاخلاص والاحسانی کدغا عمل پا اخلاص بنایو پا احسان بنایو بیوی ان عذبو فبعدله او نعمو فبفضله والفضل للمنانی کبندگانو تا عذاب ورکولی شد دا اللہ عادل دے کنعمتو تا ورکولی شد اللہ پا فضل او فضل منان ذات د پاره دی ذالک نتلوه علیک من الآیات والذکر الحکیم دا غسدی چمنگ پتا باندلو لو دا آیاتونو نام او الذکر الحکیم او دا غسکر نچاگ دا حکمت والا دی موسیقی
پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.